زړه خو مې غواړي چې خفه شم رضا هم نشم، زړه خو مې غواړي چې خفه شم رضا هم نشم، خو بیا ویم نه کنه جانانه چې بیتا هم نشم. زړه خو مې غواړي چې خفه شم رضا هم نشم، خو بیا ویم نه کنه جانانه چې بیتا هم نشم. او یارانو ماته یو دعا ټول په شریکو کې، یارانو ماته یو دعا ټول په شریکو کې، په پښتنو کې چې قاضی نشم مولا هم نشم. یارانو ماته یو دعا ټول په شریکو کې، په پښتنو کې چې قاضی نشم مولا هم نشم. او لکه د نفل منز په خپل ژوند کې حصہ نه راکې، لکه د نفل منز په خپل ژوند کې حصہ نه راکې، که ادا نشم جانانه چې قضا هم نشم. لکه د نفل منز په خپل ژوند کې حصہ نه راکې، که ادا نشم جانانه چې قضا هم نشم. بدق شیرونه راته یاد وړې ډېر مننه.